دوبۍ مې جب کې ده په دې دوبۍ به ته استاد چیلې یم شمشتو ته زما دوکه کې دا چیلې به ته مانه په هره طریقه راولې چیلې خو به درله راولم خو ستا د ژبې سره به څه کوم زړه خو مې غواړي چې چاړه راوالم ولا لرې کوم مړه داسې منحوسې خبرې مه کوه اوس به قبض کې خدای مې دوی کې یو پټو شرف دې راپرېوځي ستا په پچو خدای دې وولې دا پچې زه کوم پچې دواړه کچې ما دې تپوس وکړو ما ورته تاسو څوک یې وایي موږ بجلو والی یو وایي ته غرق شې زه دې غرق واچولم نو په دې کلي کې بجلي کم ده څه کې اوس چیلې لالی څه حلالو مې نه مړه ما څه بل څه سوچ کړی دی ولې زه تا سره ګپ لګو زه دې ګپ ته پرېږدم نه ما ګپ ته مه پرېږده خو چیلی پرې نه دې سړیه دا زه تا ته ګوګوشتو ښکارم وایم ګوګوشتو نور څنګه شلتالو وایي زه شلتالو یم څه زما خو په خپل لاس باندې دا یقین نه راځي چې زما په لاسونو کې پچې دي پچه خو راته وښایه والله ګرانه یوه پچه هم په سترګو وینې چې د دې چیلې نه اوبام هم خبر شو موږ دواړه خو د پټو باران مونږ ټوله شپه خپلې ډیوټي مندارې سره کوو حوالدار صاحب ستا د لاسه ټوله شپه خوب نه دی کړی پسه پیالې چوله پسه د چیلې لکې دغه ډکه سوړه واچوه چېرته بې ځایه پچې ونکړي دغه ځای کې زما چیلې ولاړه وه او پچې به یې کولې او ما به راغونډولې ولې چیلې تا سره ده نجیب ما سره خر دی ته راکړه یو ګوزه چې دا چیلې د لو سلالوم او که نه ته خو ورته ګوتې یوځه چې دا ګوتې د نه کټ کوم او که نه د دې حفاظت منن نفس نه ته پخپله کې بچې به موله پاکې نو تخته خو مه کړم دې پټو دپاره خو ما دا همدلتې راوستی دی که دا خبره دروغ وخته که نه دا پرچم په خانګولي باندې کټ کوو خو بل افترو بینې نوې جوړه اچولې وه زه یې پسې ځلمه ما هم نن نوې جوړه واچوله ما یې چې راشه زه یې هم لږ اوسېږم ته په ما چکو لګو ما باندې ولګوه جان